اياك نعبد واياك نستعين ملګرو تاسو څنګه چې تاسو تفته دا چې بر الله خان صاحب چې دی په 25 تاریخ باندې د لانګ مارچ لپاره کم اعلان کړی دی او د دې کم ناجایزه کم اچار کم حکومت چې دی د خلاف چې دی هغه کم د ختمېدو لپاره کم یو سټرګل شروع کړی دی چونکې دا د هغه ذاتی مسله نه ده دا چې دی نو هغه زموږ د عوامو لپاره د خلکو لپاره هغه چې دی نو یو یو بولډ فیصله کړې ده د امریکې د غلامۍ نه د آزادۍ لپاره نو ان شاء الله مونږ په 25 تاریخ باندې چې دی هغه مونږ سره د ټولو ملګرو زنګ چې کم ټیم دی زمونږ چې کومه حجره ده حجره پیر هاوس درګې بازار دا غې نه چې دی مونږ به روانېږو نو په هغه کې کوم ملګرو ته چې د ترانسپورټ سہولیات نه یا په خپل باندې فاینانشلی نشي سپورټ کولی هغه بولا هغه سہولت چې دی هغه بولا مونږ ورکو او هغه ته چې دی کو کم د خوراک د غي هغه به ان شاء الله مونږ به د دې ځګینا خپ پوره برپور د غسر بروانیګو او ان شاء الله مونږ به د خان صاحب دا کمیشن چې دی دا مونږ پوره کوو دې دا په 9 بجې باندې چې دی نو د جلوس په شکل کې به مونږ چې دی نو کم سوات موټر وې چې دا نو په هغه ته به وزو او ان شاء الله ټول ملګری چې دی خپ شریکه باندې چې دی نو په دې کې زمونږ ملګرتیاو کې او ان شاء الله زوبا ډیر مننه پاکستان زندہ باد